أما بعد باب الرجل ينعى إلى أهل الميت بنفسه. باب دا منون دے، دا خبر دا مبتدا محذوف ہے. هذا باب او الرجل مبتدا دا او ينعى الى اهل الميت بنفسه ولا خبر واقع معنى دا ينعى الى اهل الميت يظهر خبر موته اليه. یو سړی ظاهری خبر دا مرگ او خبر دا مرگ دا میت الیهم دا مړي خپلوانو ته، اهل المیت ته دا مړي خبر رسي. امام بخاری رحمه الله دا دی جواز ذکر کوي. خبر رسول دا مرگ چاته ورکول دا جائز دی. چې سړی د مړي کورونو د مرګ خبر په خپله ورکوي نه هم جایز دي. دارنګې د جنازې خبر ورکول دا روا دي او په دې باندې امام بخاری رحمه الله حدیث روي. وبه قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب. اسماعیل دا د امام بخاری استاد دی، 226 کی وفات دی ہجری کی. دو استاد د اسماعیل حدثنی مالک دی وی جماعت امام مالک سے بیان کرے. مالک ابن انس دی 93 ہجری کی وفات دی. عن ابن شهاب اگر روایت کی دا محمد ابن شهاب زہرینا چدا یوسل 50 ہجری کے وفات کی. دا محمد ابن شهاب روایت کی دا سعید ابن المسیبنا چدا 90 ہجری کے 90 ہجری کی وفات کی. اور سعید ابن مسیب یروی عن ابی ہریرہ اگر روایت کی دا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ 50 ہجری کی وفات تھے. ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن نجاشیہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خلق تا خبر ورکو دا مرگ دا نجاشی فی اليوم الذی مات فیہ، فحاق ورز کی نجاشی پاگے کی وفات. کم ورز بانے چیدے وفات شو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خلق تداغت مرگ ناعی او خبرداری ورکو. مطابقت دا ترجمے سر دل تکے دے ٹکی کے دے چنہ عن نجاشیہ تو دومرہ دے چھ ترجمہ کی ہوئی الى اہل المیت بنفسه. نقصال پیدا واردی کی چھ دا نجاشی اہل مدینہ کی نون سنگے ترجمے سرا مطابقت رہا. دا خود نجاشی اہل المیت تا خبر ورکول نشو کر. نظاری جواب دا دے چھ مومنان کول یو اہل دے دی کی اخوت دا اسلام شتا کنا، دا اسلام دا ورولے دا وجن دا کول یو خلق دی اہل المیت شو بدے اعتبار سر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا نجاشی دا مرگ خبر پا حق ورز ورکڑے ہو چھ پا کم ورز بانے دے وفات شو. او دے کے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا نبوت دلیل دے چھ گورا اسباب نو دا سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا وحی سر اللہ خبر کو اور صحابوں تے خبر ورکو چھ ننستا سرور نجاشی وفات شو. نعی ثابت شو. نجاشی دا دا حبش و بادشاہ او دا دخت نوم اسحمہ دے. اسحمہ مانا عطیہ ورکڑا. اسحمہ ابن ابجری دتا اللہ پاک دے اسلام توفیق ورکڑے و غائبانہ پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بانے ایمان نور. جعفر رضی اللہ تعالی عنہ چھ حبش تا ہجرت کرو داغ پا دعوت سر اللہ پاک دی مسلمان کرے.
د هجرت حبشي اوږده واقعه ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم خرج الى المصلى، مصلى ته ووتو، وصفى بهم، نو خلقو باندې سکونه جوړ کړ او جنازه وکړه. وکبر اربعا، او سلور تکبیرات په دې جنازه کې وکړه. حدیث صریح دی، دلیل په دې باندې چې غایبانه جنازه ثابت ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم غیبانه جنازه په نجاشي باندې کړې ده او دا دلیل د هغې دا جواز دی. حدیث نو مسائل یو پکې اباحة النحی، نعی د مړي خبرداري خلکو ته ورکول چې پلان کې وفات شوی دی او داغه جنازې ته حاضر شي او داغه د جنازې ټیم خلکو ته وښیي، دا ټول جایز شو. اوس دې کې بعض احادیث داسې راغلي دي چې نهى عن النعی، یو روایت کې داسې حسن روایت دی او بل روایت کې داسې دي چې ایاکم والنعی فإن النعی من امر الجاهلیه، ځان تاسو دا نعینا د مړي د خبرداري ورکولو نه ځان وساتئ، ځکه دا د امر د جاهلیت نه. امام نووي رحمه الله د دې مینس کې تطبیق کوي چې ګوره حدیث دو قسم راغلی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د نجاشي د مرګ خبرداري خلکو ته ورکړو، دارنګې نعى للناس زیدا وجعفرا، رستو وراشي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خلکو ته د زید ابن حارثه او د جعفر رضی الله عنه د مرګ خبر ورکړی دی. نو دغلته کې نعی ثابت شو او د بعضې حدیثونه دا معلومیږي چې نعی ثابت نه ده پکار، من امر جاهلیت یې ورته ویلی دی. د امام نووي د دې په منځ کې تطبیق داسې کوي چې منع هغه نعی ده چې هغه د جاهلیت په طور سره کېده. د جاهلیت خلکو عادت دا و چې کله په هغې کې به د اوچت خاندان او یو شریف سړی مړ شو نو خلک په سورلو باندې سواره شو، په اوښان او پاسونو باندې او قبایلو ته به لاړه او خلکو ته به یې چغې والې چې پلانکي وفات شوی دی او د دې دوی صفاتو والا سړی دی. د هغه سخاوت او د هغه ستاینې او د هغه صفات په ذکر کولو، نو دا قسم نعی چې دا من امر الجاهلیت دی، دا ناروا ده چې د فخر په طور سره د میت د مړي صفات د هغې اعلانونه کېږي چې پلانکي وفات شوی دی او ډېر سخي سړی و، مېلمانه به و، دا و هغه. نو دا د جاهلیت نعی ده، دا منع ده. یو نفس خلکو ته اعلام ورکول دي، خبرداري ورکول دي چې هلکه پلانکي وفات شو. د میت متعلق چې څومره خلک دي هغې ته خبرداري ورکول دا جایز دي چې خلک د هغه جنازه کې حاضر شي او د هغه خلکو سره تعزیت کې شریک شي. دې دپاره په دې کې څه حرج نشته دی. حدیث صریح دلیل په دې باندې چې په غایبانه جنازه چې ده ثابته ده. وبه قال حدثنا ابو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا ايوب. ابو معمر ده نوم عبد الله دی او اسم کنیه ابو معمر دی. دا 240 هجری کی وفات دی، دا امام بخاری استاد دی. قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا ايوب. ایوب دا پا یوصل یودر شجری کی وفات دی. عن حمید ابن حلال، ایوب روایت کی دا حمید ابن حلال نا. حمید ابن حلال دا معاویه دا خالد ابن ولید با خلافت دور کې وفات شوی دی چې کله دی په عراق باندې والی نو هغه وخت کې دی وفات دی. کله چې عراق باندې د ولایتو نو دی وفات دی. عن انس، هغه روایت کی دا انس رضی الله عنه نام، دا انس رضی الله عنه روایت کی. انس رضی اللہ عنہ 90 ہجری کی وفات تھی.
قال انس رضی اللہ عنہ فرمایلی دی قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم چې رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم فرمایلی دی وی فرمایل اخذ الرايه واغست جنڈا زید ابن حارثہ فاصیب ناغ شہید شو ثم اخذها بیا واغستا جنڈا د مسلمانانو پلاس کې جعفر رضی اللہ عنہ فاصیب ناغم شہید شو ثم اخذها بیا واغستا دی جنڈی لرا عبداللہ ابن رواحہ فاصیب ناغم شہید شو وان عینی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لتذرفان او یقینا دوار سترګې د رسول الله صلی الله علیه وسلم داغه نوخ کی روانه وي ثم قضاها بیا واغست جنډې لرام خالد ابن ولید من غیر امرة بغیر د مشر ګرځولونه یعنی دې چې امیر ګرځول نو ولیکن د ضرورت په بنا باندې د مسلمانانو جنډه لاس کې واغستا او د مسلمانانو مشر شو وفتح له نو فتح اکرش و دا پارا یعنی دا دل اللہ فتح ورکا باب سر مناسبت دا دی چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابو تا خبر ورکڑے داغی کسانو دا مرک چی زید ابن حارثہ جنڈر آواغستا دا مسلمانانو او مشری او امیری کولا شہید شنو داغا دا شہادت خبر صحابو تا ورکو دا جعفر رضی اللہ عنہ ورکو دا عبداللہ ابن رواحہ ورکو ننعی ثابت شو پدے کی یعنی خبرداری ورکول او بل روایت کی دا سی دی چی نعا زیدن و جعفرن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا زید او دا جعفر دا مرک خبرداری صحابو تا ورکو او پدے کی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا علامات دا نبوتنا و دا معجزین دی چی گورا اللہ پاک نبی علیہ السلام تا خبر ورکو سوک خبر نو او نبی علیہ السلام خبر دا اللہ دا طرف نوتا وحی شوا او دا پا قصد دی پا غزوه دا موتا کی شوا دا پا اطراف دا شام کی یو زید علتا دا غزوه شوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا جماعت الاولا کی دا ہجرت پا اتم کال باندے دا خلق لگلیو او پا دی باندے امیر زید ابن حارثہ مقرر کو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل کہ چرتدی شہید شو زید شہید شو جعفر ابن ابی طالب بفخل کو بانے بیا امیر ہوئی فَإِنْ أُصِيبَ كَعَغَمْ شہید شو جعفر فعبداللہ ابن رواحہ بیا امیر ہوئی دا ترتیب سے رسول اللہ ویلیو دیر ترتیب سے ردی شہیدانم شو یعنی داغی شہادت ہم پدے ترتیب سرو کہ اول زید رضی اللہ عنہ شہید شو بیا جعفر بیا عبداللہ بن رواحہ او 3000 کسانو نتی دا کفارو سر یوزیف او جنگ ایکو نو زید ابن حارثہ شہید شو دویم امیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلیو کہ دی شہید شنو دا پسی بیا جعفر ابن ابی طالب امیری ناغا جنڈر آواز ناغا قتال کو تردی چاغا شہید شو جعفر رضی اللہ تعالی عنہ و موتا کے دے صحابوی چی مونگا وکتو نو دا پا بدن باندے پا قتلو پا شہیدانو کے موکتو صدپا سا اویا گزارون دا تورو دا غشو لگی دلو پا بدن باندے نو بیا چکل جعفر رضی اللہ عنہ شہید شو نو اخذها عبداللہ ابن رواحہ ناغم قتال کو تردے پوری چاغم شہید شو او بیا داغن رستو خالد ابن ولید رضی اللہ تعالی عنہ جنڈر آواغشتا و اللہ پاک داغا پلاس باندے فتح ہوگا او دا انس رضی اللہ عنہ پر روایت کے داسی نعا زیدن و جعفرن و ابن رواحہ للناس قبل ان یأتیہم خبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دی دا مرک خبر زید دا جعفر و دا عبداللہ ابن رواحہ دا مرک خبر خلق و دور کو داغی خبر لانور آغلی چی رسول اللہ خبر ورد او بیا رسول اللہ وی ثم اخذ الرایت سیف من سیوف اللہ بیا جنڈ مسلمانانو پلاس کے واغشتا سیف من سیوف اللہ یو توری دا تورو دا اللہ نے چاگا خالد ابن ولیدو او داغا پلاس باندے اللہ فتح اکڑا
او د خالد ابن ولید هغه وفرمایل چې زما په لاس کې په موتا په جنگ کې 9 تورې ماتې شوي او زما په لاس کې صرف صفیحة الیمانیه پاتې شوی وه دا توره نور ټولې تورې زما په لاس کې په دغه ورځ باندې 9 تورې ماتې کړي زه به وایي چې ګوره میدان جنگ کې او جهاد کې مرګ نشته دی هغه جوبانا بزدله خلک دې خبر شي زما ټول بدن زخمی شوی دی 9 تورې مې په موتا کې ماتې کړي لیکن زه په جنگ کې نه یم وفات شوی نن په خپله بستره په خپل کور کې وفات کېږم او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سترګو نه اوښکې روانې دې نه دا خبره هم ثابته شوه چې بکا علی المیت جایز ده چې په هغې کې جزع فریاد او نوحه او ویر نه وي په دې حدیث کې دا هم ثابته شوه چې خلکو ته نعیه ده خلکو د مرګ د خبر ورکول دا جایز ده او دې کې دا هم ثابته شوه چې یو سړی امیر چا ټاکلی نه دی او په وخت د ضرورت کې هغه امیر شي او د مسلمانانو بیرغ په لاس کې وایي لکه خالد ابن ولید چې کله دا 3 کسان شهیدان شو نو ویې کته چې یاره مقابله ډېره سخته ده او ضیاع الامر په دې باندې بعضو هم شدید خاف ضیاع الامر وحلاک من معه من المسلمین خالد رضی الله عنه کته چې جنگ ډېر سخت دی خلک ډېر زیات دي او ضیاع الامر کیږي او مسلمانان هلاکیږي نو فتصدى للامارة علیه ځان پیش کو مشرعیت په مسلمانانو باندې او دارنګه جنډه د مسلمانانو راواغشته بغیر د امیر جوړولو ددنه یعنی دې امیر نو جوړ شوی او امیر شو د ضرورت د وجه او الله پاک د په لاس باندې فتح وکړه